और मुफ्ती शफी से मुकायम नावे की वह सिमा मौता कलाम अन्नास कातिबतन सिमा मौता कलाम अन्नास कातिबतन قد صح فيها لنا الآثار بالكتب سماع موتى كلام الناس قاطبة قد صح فيها لنا الآثار بالكتب وآية النفي معناها سماع هدى لا يسمعون ولا يسعون للأدب وآية النفي معناها سماع هدى لا يسمعون ولا يسعون للأدب دا مسئلہ ہے بس خان جواب دیتا مطلب کچا سودائی گیا رسو تپوسو کیا خیر نو پوچھے پا مسئلہ بخورم بے خبر یاد تمہیدن لارے بے مدار محدثین اکثر و فقہاء اعظام دا سما فی الجملہ قائل ہے اور امام بخاری پہ باب خیر اس عائشی میں بھی انکار سنگا دے جدا خدایات کا مخالف ہے انك لا تسمع الموتى وما انت بمسمع من في القبور حافظ ابن حجر پر جواب دا دے کی وہی فتح البارک چې بنا د انکار د عائشې په اجتهاد آیات نا معلوموله نو هغې څه حدیث نه دی نقل کړی چې ما د رسول الله مبارک نه دا اورېدلی دي د ابن عمر د حدیث تعویل یې وکړه د یسمعون په ځای د یعلمون پوهېږې که او دلیل کې څه پیش کړ یکفیکم القرآن قرآن کافی دے دا خدای کمال علمی دے قوت علمی دے خو بنا دے انکار پسرا قرآن شریف دخپل اجتحاد مطابق نو حافظ ابن حجر دا غیر رجوع نقل کرے دا چاغی خپل قول نا رجوع کرے امام بے حقیم رجوع نقل کرے دا عائشہ امام بحقی رجوع نقل کرے عائشہ امام احمد کے اخفل مسند کی ابن اسحاق کتاب مغازی کی دا عائشی نم روایت نقل کرے پشان دا روایت دا ابی طلحہ ابن عمر اللہ رجوع ثابت شو دا فقستلانی کی حافظ ابن حجر وی کہ عائشہ بن ابن عمر دا حدیث تعویل کئی دا حدیث ابن عمر خیواد ابن عمر نمدی لکا دا وی چاہتا من نسبت دا وحمو کو لکا عائشہ بن چوئی بلکہ عمر سے من نقل کرے ابو طلحہ نقل کرے اور تبرانی کے عبداللہ ابن مسعود نم نقل ہے اور عبداللہ ابن سیدان نم نقل ہے ابن اسحاق مغازی کی عائشین نقل کرے دمر صحابوں نقل لے عائشی بھی انکار شایات میں استدلال کے دا بنا پہ اجتہاد حال مجتہدہ و فقیہ و عالم عائشی رجوع بے حقی نقل کرے اور یہ نور کی کتابوں میں ذکر کر لیکن آغینا پشان دا روایت دا عمر نقل اس رادے چی راولار شو چی دا آیات مانا داو چی کم عائشہ معلومی کنا دا دے اتحاد ثواب تا رسیدل لیکن خطاوت ان تا بود در تا آیات لیکن
چې پیښه ده په سړه سینه اورئ جذباتي کېږئ نو دا خو علمي میدان دی کله به ستاسو موافق خبرې کله به مخالفې اورئ به ثواب به خدای درکړي او که نه برداشت یې نشئ کولی بعضې نسواریان ډېر تېز زو داسې خبره نه برداشت کړي چې هغه د ده نه یا د استاد نه مخالف نو څوک تختی چاله دسماتې ورکړي د چا مور نه جوړه چې دغه ورکړي بعضې طالبان چې امتحان نه پټېږي که نه نو زما مور نه جوړه وه چې آیات مبارک په دلالت په نفي د سماع د موتا نه کوي په نفي د اسماع کوي دا تسمعون مسمعون دا د کوم باب نه دی باب افعال یو سمع ده یو اسماع ده یو اوریدل دی هغې ته سماع وایي یو اورول دی هغې ته اسماع وایي نو آیات کې نفي د اسماع ده نه نفي د سماع دا خو نه وایي چې مړي نه اوري دا وایي ته مړو ته اورول نشي کولی نو نفي د اسماع ده که وما انت بمسمع من في القبور ته اورول نشي کولی هغه خلقو ته چې خبر کي نو نفي د اسماع ده نه نفي د سماع جګړه په سماع کې ده نه په اسماع کې دا خدای ورته وایي او خدای ته ځکه منسوبېږي چې بظاهره په اسباب د سماع نشته یو سړی مړ دی سر یې مات دی غوږونه یې پرې کړي شوي دي په زرګونو منه خاوره پرې پرته ده نو اسباب د سماع خو نشته هغه ته اورول صرف خدای کولی شي ته نشي کولی نو ای پیغمبره ته مړو ته اورول نشي کولی نو نفي د اسماع ده نفي د اسماع سره نفي د سماع لازمه نه ده یوه دویم اوس دا ده چې سماع کولی شي نو بیا ورته ولې اسماع نشي کولی نو بیا مطلقا اسماع نه ده مراد اسماع نافعه هادیه مراده ده ٹھیک هغه اسماع نشي کولی چې په هغې هدایت او نفع بنا شي ځکه چې نفع او هدایت پې بنا کول د خدای کار دی درېیمه دا ده په خبرو پوهېږم ښه قرینه د دغې دا ده ان تسمع الله من یؤمن بآیاتنا ته اورول هغه چاته کولی شي چې په آیتونو یقین لري یعنې جمع دی نو کافر ته ولې اورول نشي کولی حضور مبارک کافر ته یې اورول کولی شو خو په هغې هدایت بنا کول دا د پیغمبر کار نه دی دا د چا کار دی انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء هدایت به معنا دی کنه یو اراعت د طریقې دی یو دلالت موصله الی المطلوب دی هغه هدایت نشي کولی چې هغه په معنا د توفیق سره دی دا د خدای صفت دی خدای ورکول کوي او یو هدایت معنا لار ښودل انك تهدي من تشاء الى صراط مستقیم حضور کو هدایت کوي او بیا موږ ته نشي کولی یو طرف ته وایي انک لتهدي الى صراط مستقیم او بل طرف ته وایي انک لا تهدي من احببت نو بدیع المیزان شریف کې ویلي نه کې تقسیم دی چې هدایت به معنا دی یو لار ښودل دی هغه کوي حضور مبارک او یو په هغې نتیجه بنا کول توفیق او ایمان راوړل دا د پیغمبر اختیار توفیق باندې موصوف کول کار د خدای پاک انک لا تسمع الموتى تا اورول نشي کولی چې په هغې هدایت بنا شي نفع پې ورسي ځکه چې اول خدا د خدای صفت دی دویم دا چې هغه د نفع د محل نه وتی دی نفع او هدایت تعلق د دنیا سره یې که پس د خبر نه
قبر نه خو پس ختم شو، هغه محل د ایمان پاتې نه شو. هغه ایمان بالغیب نه دی، هغه مشاهده د عذابو کې ملایکیو کې. نو چې سړی مړ شي نو ټول کافران به مسلمانان. قالوا ربنا سمعنا وابصرنا فارجعنا نعمل صالحا انا موقنون. نو واپس بول نو خدای ورته وی علم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. ولتاسو تنور آغل نو قیامت پرد و پس تا مرگ نا هر کافر مسلمان دے پمانا لغوی آغا ایمان معتبر نہ دے ذکر ایمان کی ایمان بالغیب ضروری دے چه مشاہدت عذاب و دا جنت دوزخو کی ہر سڑی بے پخلی مسلمان. ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون. خدای وی ولو شئنا لآتینا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن من جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. ندري خبر شو سلورة مدارة چې دلته د آیتونو کې د مړو بیان مقصود دی. دا د جنازو کتاب د چې د مړو بیان پکې که د کفارو د هدایت مسله مقصود ده چې دا کافران په منزله د مړو دی نو ته مړو ته اورول نشې کولی. نو دا مړي ولې ذکر کېږي؟ د کفارو د وجه نه دا کفار په منزله د څه من فی القبور دی وما انت بمسمع من فی القبور. پیغمبر د مړو دپاره راغلی دی که جمدو دپاره. نو دا جمدي کافران ورته په منزله د مړو ذکر کوي لکه مړي چې په قبر کې پروت دي ته ورته ورون نشي کولی. نو دی جمدو ته نشي کولی لکه خدای مثال کې وایي ولا تسمع ثم الدعاء اذا ولوا مدبرین. کانو ته ورون نشي کولی چې شا کې درته کوڼي او شی چې ګوري او مخې خو په لاس په ورته ووایي دا کان زه د لخان دي یو ځل چې مجلس وویني چې وخاندي نو دوی خوله وازه کړي اګر چې خبرې د دې خبر او دویم ځل چې پوه شي دلته وي دی څه ووایي دی څه ووایي نو دی وخاندي وروستو ځکه خبره د خندا وي. نو کور سړی چې شام کې روان وي نو ته به ورته څه واورئ احمد شی کړي نو لاس دې ویني نه او غوږونه یې کاڼه دي نو اورېدي نه. نو خدای وایي ولا تسمع ثم الدعاء اذا ولوا مدبرین. او خدای وایي وما انت بهذا العمي عن ضلالتهم ان تسمع الا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. ته اورول کولی شي هغه خلکو ته چې ایمان نه وړي ولې حضور مبارک کافرانو ته اورول نشي کولی. نو دا تشبیه د دې کفارو د مړو سره او تشبیه د کفارو د من فی القبور سره دغه مقصود بالبیان. زما خبرو باندې ځان پرې کړې نو بیا کوی چې څه مو خوښوي ځکه یو مسله د اختلاف دی. ها ولاړ شي چې دلته تشبیه د کفارو شوې ده د مړو سره نو تشبیه کې وجه جامعه وي که نه وي؟ زین زید کالاسد. نو اسد او د زید په منځ کې به یو وجه د شبي وي ځکه تشبیه د زید د اسد سره کوم او وجه د شبي سره شجاعت دی. مثلا ستاسو په اصطلاح کې زمري کې شجاعت نه هغې ته سهولت وایي. شجاعت هغه بهادرۍ ته وي چې د عقل په رڼا کې وي. نو زمری خو بې عقله شي. نو خدای پاک چې وایي چې دا کافران په شان د مړو دي نو وجه د شبې څه ده؟ که ته دا وایې چې مړي نه اوري نو ځکه کافران د هغې په شان دي نو نه اورېدل په کفارو کې شته. وجه د شبې بینهما څه ده؟ وجه د شبې دا ده چې هغه سمعه چې خیر او
پی بناشي او هدایت پی بناشي هغه نه په مړي کشته نه په کافر کشته هغه ذلیل پیره کني ستا آوازونه واورېدل تا ورته تبلیغ وکړو دعوت ته ورکړو اسماع دې وکړه خو هغه سمع چې هغه په هدایت بناشي او توفیق پې بناشي هغه پکې نشته لکه مړو کې چې نشته خو مړو کې د دې وجه نه نشته چې هغوی دویم جهان ته تللي دي او دوی په دې جهان کې نو دوی په شان د مړو دي نو وجه شبې که دا دی چې مړي نه اوري نو د کافرانو تشبیه ورسره غلطه کېږي ځکه کافر خو اوري ته وایې دا کافر په شان د مړي دي لکه مړي چې نه اوري نو دی نه اوري نو دا غلطه نه ده کافر خو اوري پوهېږې زما په کافر خو اوري ځکه جمدی دی خو هغه نه اوري چې په هغې هدایت بناشي هغه نه اوري چې توفیق خاصه ذلي پې بناشي نو وجه د تشبیح مشترکه بینهما بین المشبه والمشبه به نو که نفي د سماع محض شي نو هغه په مړي کې زه فرض که ما ستا خبره ومنله خو په کافر کې خو هغه نشته وجه د شوي به هغه چې هغه په دواړو کې امر مشترک بینهما وي نو هغه سماع چې هغه د هدایت سماع ده او د توفیق بنا ده او د ایمان هغه مړي کې نشته ځکه خدای وایي ته هغه چاته اورول کولی شي ایمان نه وړي ځکه په هغې ستا د اورولو فایده بنا شوه هدایت یې قبول کو او هغه چاته اورول نشي کولی چې ستا آیتونه نه مني ولې اورول ورته نشي کولی څه کړي دي ورته هغه اورول نشي کولی چې په هغې هدایت بنا شي ځکه هدایت بنا کول د چا کار دی د خدای پاک کار دی نو د عایشې بیبي مبارک خو لوی علم دی خو دا په اجتهاد بناو او دې کې اجتهاد موافق نه دی د عامو صحابو سره یو سړی په خپله د حضور نه اوري انهم الان لا يسمعون او ما انتم باسمع لما اقول لهم او ته داسې نه دی ویلي حضور یعلمون ویلي دي نو قول د هغه چا معتبر دی چې په خپلو غوږونو یې کلام د مصطفی اورېدلي او قول د هغه چا معتبر دی چې په خپل اجتهاد د یو حدیث مبارک نه انکار وکړي دې وجه نه یوازې ابن عمر نه خو نه دی نقل او همدغه د دې وجه نه قطعده حیران دی تأویل نشي کولی هغه حیات راکړو موږ یې حیات ښکلې خبره ده خو د دې دلیل څه دی چې دغه وخت کې خدای دې امري کړو دا رسول الله ویلي یو صحابي مبارک ویلي نو قطعده خو وروستو تابعي د تأویل له خو څه اعتبار نشته پوهېږې اوس که څوک تپوس کړي د دې بیان نه که تسلي شوي نو وکفى الله المؤمنین القتال د دې خبرې مو ورسره یادې لرئ چې مسله اختلافي وه مخکې نه بعضو صحابو دا مسلک دی او د بعضو دا او جمهور امت د سما قاعده دی بعضې نه دي قاعده خیر دی امر منکر شرعي نه دی یو جانبه دویم مې ته دا ویلي چې د سما د اثبات نه دا معنی چې کنې زه سوال پې کوه دا خو ثابت نه دی په شرع کې نو که دا پې څوک بنا کوي نو دی غلطي ده اوس دلته که چا تپوس کړي مناسب دی ورته جواب بس ګوره مه تالک ته مه ګوره چاوې څه نشته چې په مړي باندې په اول ورځ یا په دویمه تلاوت وکړي نه دا نشته بلکې تلاوت ثواب کې په خپل اختلاف کې چې تلاوت رسي که نه رسي ډېر علما محدثین تلاوت مړي پسې بدعت ګڼي څوک عایشې بیبي پورې خندا کوي دا خو فسق دی العیاذ بالله نه او ډېره لویه مبارکه ده چې یو ادنا خادم د هغې پسې چا خندا وکړه نو ما سره یره ده ډېره لوی ګناه امام ابو حنیفه څه وایي خبره ته اجمالا مه وایه د دې جواب مولا علي قاري صاحب کړی دی او رساله یې پرې لیکلې ده هغه ما کتلې ده
دی حافظ او دا چې چا لیکلي اما ته معلوم دی چې امام ابو حنیفه وایي که یو سړي دا قسم خوړلی چې زه به د فلانکي سره خبرې نه کوم او پس د مرګ نه یې ورسره خبرې وکړې نو دی حانس نه دی ورته وایي یا فلانکي یا فلانکي چې د الوا به دی خوړه وی دی حانس نه دی ځکه دوی نه اوري وی ګوره امام ابو حنیفه داسې معنا دی قایله نو د دې جواب ملا علي قاري صاحب کړی دی وی د دې وجه دا نه اصل کې دا نه چې بنا د ایمانو په عرف ته زناور وایي ما ته ګوره که یو سړي دا قسم خوړلی چې د دې اونې نه به څه نه خورم او پوستکی ته یې خوړ حانس نه دی ځکه مراد د اونې نه میوه یادېږي که یو سړي چاله پیسې ورکړي چې لاړ شه د بازار نه غوښه راوړه یا قسم دی زه به غوښه نه خورم او د کبو خرمشی نو دی حانس نه دی ځکه کب ته په عرف کې غوښه نه وایي چې څوک چاله پیسې ورکړي لاړ شه ما له قسم نه غوښه راوړه دې پورې ورته قسم کوم چې واورئ ښه او دا علی وجه البصیرت درته امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سړی راغی وی صاحب یو سړي دا قسم خوړلی چې زه به غوښه نه خورم او ده د مشۍ غوښه وخوړه دا کب د مهي نو دې حانس دی که نه وی نه وی ولې وی دا غوښه نه ده په عرف کې نو طالبان هم ضروري نو هغه تللی د سفیان ثوري صاحب ته هغه ته وی صاحب که سړي دا قسم خوړلی چې زه غوښه به نه خورم او د کب خوړ نو حانس دی که نه وی او وی دلیل یې څه دی وی خدای پاک کب ته غوښه ویلي وی ومن كل تأكلون هذا عدن فرات وهذا ملح نجات ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها د خوږو بو کې میان وي او ټولو نه تازه غوښې خورئ نو خدای ورته لحم ویلی دی که نه دی ویل هغه د دې نه دی خبر چې امام ابو حنیفه څه فتوا ورکړې انو ورته دا طالب وایي دا طالب بیا راغی امام ابو حنیفه ته وایي چې تا خو سړي ته دا ویلو چې حانس نه او سفیان ثوري ورته وایي حانس ته استدلال یې په قرآن وکړه د قرآن نه لوی شی شته امام ابو حنیفه چپ شو په بله ورځ یو طالب ته دی خوا شو امام مه یادوه سفیان ثوري نه دا تپوس وکړه که سړي دا قسم خوړلی چې والله لا انام علی فراش او دی په شاتور ځمکه څملاست نو حانس دی که نه نه به وایي حانس نه دی ځکه ځمکې ته خو به ظاهره فراش نه وایي نو ته به ورته وایي چې خدای پاک وایي والارض فرشناها فنعم الماعدون والارض فراشا والسماء بناء خدای ورته فراش وي ته یې فراش نه دی هغه طالب لاړم دغه شو سفیان ثوري ته وایي چې قربان که سړي قسم خوړلی چې والله لا انام علی فراش او دوی په شاتور ځمکه څملاست نو حانس دی که نه وی نه وی ولې وی دا خو فراش نه دی وی خدای چې ورته قرآن شریف کې فراش وایي والارض فراشا نه ورته وی والله یرضى لك ابو حنیفه وی قسم دی دا خبره بغیر د ابو حنیفه نه بل څوک نه جوړوي ناغه مولا علی قاری سے وی بنا د ایمان په عرف کې نو عرف کې خو مړ اورینا نو بنا د عرف قسم په عرف یو سړي قسم وخوړ چې زه به د سر چرګ غوښه نه خورم او که د چنچڼې د سر یې غوښه وخوړه بیا حانس نه دی ځکه عرف کې سر نه مراد د سملا سر د چیرلي سر په خبرو پوهېږې نا مولا علی قاري صاحب وایي که امام ابو حنیفه ویلی دی نو دی د قسم په سلسله کې ویلی دی او د قسمونو بنا چونکې په عرف کې نو عرف کې به ظاهره مړی خو بېجوا کوي نو ځکه حانس نه دی نو دا جواب مې د دې پرچې درته وکړه حکم الفاظ چې په شریعت کې ثبوت نه وي یعنی نه د یو اسم مبارک معنا وي نه لفظ نقل وي د هغې استعمال نه دی پکار
او کوم نمونه د خدای پاک په معنی څوک نه پیږي لکه بدوح مدوح لیکي نو دا باندې لیکي په تعویذونو کې د خدای باندې نمونه لیکي چې په قرآن حدیث کې راغلي یې لغوي معنا وي لکه ترجمه روانه کنه د قرآن ترجمه روانه دا اسم مبارک د خدای پاک لکه رحمان بخونکی رحیم مهربانه دا یې مهربانه خدایا دا سوال روانه ده که دا مهربانه د خدای د رحیم د معنا ترجمه سما هوی کنه چې په سما کې دفاع باندې پېښ شو چې ما ته بیان بیا ورته سبق نشم ویلی دا په مړي پسې دیګونه پخې او که په رواج په شکل کوي لکه دا خلک ورته درېم او څلوېښتم وایي یا د افغانیان په جومات کې ناست یو قاري لګیا وي نو د دې په شرع کې ثبوت نشته په مدینه کې ثبوت شته مدینه منوره کې د شپې دعاګانې کېږي ما خو هلته عمر تېر کړی یو قاري لګي او نو څوک داسې چې قاري ته کېږي که چا تلاوت نه زده او څوک پارې راوالي تلاوت کوي او د مړي خاوند بار ناست وي هغه سره ستړي نه شو چې بیا ورشي تلاوت کوي سوالې بې ځي ځان له دعاو کېږي خو د شپې کوي هغوی او د مړي چې ښخ کړي نو مخبرې ته زر روزي مخبرې دروازه کې ولاړې نو هر سړی ورځي لاس پکې وي اعظم الله اجرک خدای دې لوی اجر درکړي دا دا وطن رواج خو ثبوت یې نشته په قرآن او حدیث کې په دې طریقه مخصوصه تلاوت چې څوک ثواب د قرآن د قرآن د رسېدو قایل دي نه یې جایز ګڼي او چې څوک نه دي قایل هغې بدعت ګڼي ابن قیم د کتاب الروح نه رجوع کړې ده کوم کتاب کې ویلي چې ما ته رجوع کړی بعض خلکو کتاب الروح د ابن تیمیه د شاګردۍ نه مخکې لیکلی دی حال دا چې د هغه نوم ذکر کوي په استاد او په شیخ الاسلام زما شیخ الاسلام او استاد محترم دا ویلي دی څنګه دا هغه اصل کې د دې سړي په ذهن کې یو خبره یو خامخا هغې ته ورته راولي نه ته وګوره د انصاف په نظر زه نه دا وباسه نو بیا وګوره خو نه تا خبره خو مې درته وکړه سقوط وکړه نو هغې خو ادبت به د یو بل سره سقوط هم کړو او دغې مجلس کې خو ابن عمر نشته چې سقوط یې کړی د قاف ملا علي قاري خو د سماع قائله دی واده شي مستقل رساله ما کتلی ده په مدینه منوره کې مخصوصه تلقین راغلی سلام پې راغلی السلام علیکم دار قوم وحنفا في قائله نه ده او ما ته دغه وجه وویله که ملا علي قاري څنګه مړي چې تا ورور نشي کولی دا د حضور نقصان دی العیاذ بالله دا خو د حضور نقصان نه دی دا د هغه صفت نه دی لکه انک لا تهدي من احببت نو دا د حضور نقصان شو خیر شر د ناکور خو د خدای په قدرت کې د رسول الله مبارک و کار نه خوندل هدایت بنا کل خلار دخلے دې کې حتی کو نقصان له پیغمبر نه راځي ما احنا کوئی دې قائل دا توسل مسله جدا خبره پښې سما د موتا باندې خلق شرکیات دي دا خنرا یو سړی غلط عمل کوي ته به کوی سما اوري مونږ ته نیو خبر
वो हुजूर मुबारक वीरी अमरी सिंह चर्री वही नबी करीम इदमर चर्री वीदा चुवालिशी يسمعه الجن والإنس ثقلين أو يعني ثقلين على عرش أوش أظل بخاري شريف مسلم الشريوي بعد خلفوا إلى عمارقان فهونوا كناس بيخوا تخفينا ودعنا الامتحان حضر قليش إدارة أحياء يلي ولكن لا تشعرون مرسله أو بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لا قرآن كنبي وعالم آخرت فالدنيا مقياس كوي کہ خدای سبیلی لحق کیفیات منتظمات نوې چې رجوع وکړه دا چې وایي چې دا غینه مخالف روایت راغلی چې دلیل د رجوع سند په اعتبار نه درځه مخواله لکه دا روایت عبد الله بن مبارک ده هشام عبد الله بن مبارک امیر المؤمنین في الحديث ولم يبه هشام معمر بياني معمر ضمن اقوال مشت نراوي لك عبد الله بن مبارك وكذا سند په اعتبار ده درځه روایت اولاد اكو تطبيقي كان ده كده يا رب اعتقد بقديم يرموك بيجل روميان وصر هذا بدأ مبات معلومة شتدي بني جنگي بدر كشيد شوه بيت دا عبد الله دا طولة وفات شن عبد الله مشر غير وسيل نعرف سراوة نعرف جهادون كون ده حجاج بن يوسف عبد الله بن زبير شيد كمكان كرمت عبد الله بن زبير انت مخبرك خط د چور شم دا زیارت ورمنه ته مخبره کې جنت المعلات نو هغه سامان چې ورسره د جنګ او حجاج وارث عبد الملک ته ویل هغه خو بعد شي ختم شي اختلاف ختم شو عبد الله بن زبير او ور په جرګه کې تلو عبد الملک ته هغه شام کې دمشق او ته یې له ضروره هغه سامان واپس راک لیکن د پلار پوره ده په نه لیاو یا غیر که داغونه جور شیر عبد الملک ټیک ده بهن فلول من خراعین کتایبی یعنی هغه مدح وکړه او ترې واپس وکړه نو راځي وایي دا اروزه هشام چې پلار مو وفات سره مونږ په ګورنو نو هغه تقسیمول نشوه نو قیمت هم د هغې واچو درې زره یو رو پکې واغېستو اسماني نوم دی وایي کاش چې دا خو ما اخیستی لو تبرك بآثار الصالحين ذات مباركة سورة استلول جهادون کے استعمال کرے یولی عظیم صحابی بس مسئلے سرم تعلق کسی مسئلہ سماع رما تعالی مریوری کنو الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم وفي قال حدثني عبد الله بن محمد انه سمع وحنا عواد قال سيد بن ابي عروبه قال ذكر لنا انس بن مالك رضي الله عنه ان نبي الله صلى الله عليه وسلم سيد الكائنات امر ب24 رجلا بسنين اشتصلوا مبارك حكمه من سنانید قریش سرداران دا قریش شندید سردار کن شازلی لذا واچه دا یو کنده فقذفو فی طویل من اطلاع بدن اور جولی شو پا یو کنده که دا کندو دا بدن حمیسن گنده کنده و مخبسن دیر کند خبیثه تی مبارغنه یا مشتمل په حدیثان مختص اسم فاعل د پاره د نسبت ته لکه لابنن و تعمیران
لادن ما نزو لبن تامن ما نزو تمر محبس ما نزو سبسا حدیثان پکی راجم شي اذا مخکنا محبس و اس محبس مشتمل شو بچا وكان إذا ظهر على قوم بسيد الكائنات طريقنا وشغالين بشطيرهم أقاموا بالعرشة 3 ليال فعمدان ذلك بيدري وكثيرون يأخذ إظهار بشارة وشوقت بإسلامه كتاك تاخد مقابلين الغادش في سريع يو على قوال وزدي وتختي دي علامة كمدوريس وحضور بدري وكثيرك إظهار بقوة بإسلام مقدر جاء الناس العربي انتظامين نور برابرك حاكم والي محركور طريقي دار مدريد بيتيرك من شدرين رشا وزي مدكلوه لما كان ببدر اليوم الصالح شفا بدأ تدرين رشا أمر براحلته فشد عليها راحلتها إذا ما طوخ بعد ذاكته ما أطره وطر لشوه ثم مشى روانه واتبعه أصحابه وصحابة كرام وقصرمانه يعني لارن بدلنا فكان ذاك ذاك مدينة تتلي دي ذاك لا الله تعالى تصوير كرافنا وقالوا صحابة كرام الهجوم مبارك فذكروا تلعب روان نشطة بلنا النواه ما نرى يمتلق إلا لبعض حاجته من نيده مگر دام بي فضلته سنراسي غدا مشهور شنو معناه نظن له ما نظن إلا يمتلق إلا لبعض حاجته زمون جمان نو مگر دام سسكار دفع روان لداش يقولون نعم سوا غير كيف هذا فضل الله روان شو نتوتن شكم لك مردار غلبول وغير آغار كورا كيف أخي كم نتوي شغالة ميد ولا شيء أو مير آئے توي شغالة ولا شيء حتى قام على شفة الركية دار ركية بيت الدوغل جورشو دغار بعد دوغل باندې ودرېده چې کوم دوغل کې دا خلک ورغورځول شي کم ده وجعل يناديهم بأسمائهم وأسماء آبائهم شروع کړه چې حضور مبارک ورته په نومونو اواز کړي او په نومونو د پلار یا فلان ابن فلان یا فلان ابن فلان فلان که دو وجود اعراب روالی خواه لکه رخصو ابن دو ورکساخو صفت دا فلان دی و ابن مضاف که دیم تا منادا چه مضاف و منصوبی ابن خو منصوب دی نو بعض علماء دا فلان تعبیر دی منصوب وی یا فلان ابن فلان وی او سوکوی ندی خو تخپل منادا مفرده دا یعنی علم و مثلا دلتا خدا فلان خبرانی تعبیر دا خودم آرشته دی مطلب دا مرفوع ورپسې به منصوب دی نون لکه هغه مضاف دی نو چې څوک د صفت او د موصوف منځ کې کمال اتصال وي نو دا فلان مرفوع منصوب دی ځکه ابن منصوب دی یقینا هغه مضاف دی نو دا چې مضاف او منصوب دی او چې څوک صفت او موصوف کې دغه نه وي نو هغه خیر دی چې د دوی په اعراب کې راشي نو فلان مرفوع او ابن منصوب وي یا فلان ابن فلان زمان دا کتاب کے دی وجہ پا فلان دو اعراب انکلی نسب تعبیر ابن میں عرف استقلالا انتا فلان ہو بختل مضاف نہ ابن مضاف یا فلان ابن فلان یا فلان ابن فلان ایساکم انکم اطاعتم اللہ ورسولہ اوس په خوشاله کړو تاسو لره یعنی اسرکم الان اوس په خوشاله کړو تاسو لره دې خبره چې تاسو په ژوند کې د خدای او رسول خبره منلې وي
دی به خوشحاله کړی وي که نه اوس به هم څنګه مزې کولې فإنا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا موږ سره خو چې خدای څه وعدې کړې وي هغه مو لیدلې حق یعنې د خدای نښه او د فتحې وعدې موسی هل وجدتم ما وعد ربكم حقا تاسو څومره هغه وعدې چې خدای در سره کړې وي زما په ژبه ومو لیدلې حق دا حق مفعول د وجدو وجدتم ده وجدتم ما وعد ربكم هغه وعدې حق ولیدلې چې کومې خدای تاسو سره کړې وي زما په ژبه هغه دا دي که تاسو حکم ونه منو سزا به هم دی نو سزا مو څه لیدله که ومو نه لیدله په خبرو پوه شوې اوس به خوشحاله کړې وي دې خبرې که د خدای د رسول خبره به منلې وه او که نه او هغه خبرې مو لیدلې چې ما در سره کړې وې که نه خو دا وه کوم د خدای د رسول سره بغاوت وکړو دښمني مو کړه نو بیا آخرت هم د ډنبرو لرګی دی اوس هغه د ډنبرو لرګي ولیده که نه چې رښتیا او که نه پوهېږې قال راوي وی ابو طلحه فقال عمر صاحب ورته وی یا رسول الله یا قربان ما تکلم من اصحاب الله وحدها ما تکلم معنا لما تکلم څه خبرې کې ولې خبرې کې د داسې جسدونو چې سره چې ارواح نه لري یعنې ستا د خبرو څه فایده ده اوس هغه کالبوتونه پراته دي ستلي دي ارواح پکې نشته نو ستا د اوازونو څه فایده ده څه ویوه پوهېږې څه د خبرې کې داسې کالبوتونو سره سلو سره چې هغې کې ارواح نشته یعنې ستا د دې خبرو څه فایده راووته اخو ګټې دي مثلا نو حضور مبارک دی والذي نفس محمد بيده قسم دې په آزاد کې نفس محمد دا په اختیار کې دی ما انتم باسماء ما اقول منهم تاسو زیات اورېدونکي نه یې د هغه خبرو چې زه دوی ته وایم چې اسم تفضیل منفي شي د هغه نفي هغه زائد ته راځي فضیلت ته لکه ما هو بأفضل من عمره دین عمر نه غوره نه دی یعنې نفس علم کې خو برابر دی خو غوره څه نه دی ما انتم باسماء لما اقول منهم تاسو زیات اورېدونکي نه یې د دوی نه یعنې چې څنګه تاسو اورئ دوی م اوري تاسو د هغې نه زیات اورېدونکي نه یې نو نفي چا ته راځي ښه کلام کې مؤکد وي په یو تاکید او بیا پرې نفي راځي داخل شي نفي راځي وي تاکید پوهېږې دا د ده نه لوی عالم نه دی یعنې دوی خو علم کې دي خو دې ته لوی عالم نه نو تاسو زیات اورېدونکي نه یې د دوی نه نو چې څنګه تاسو اورئ دوی هم اوري بظاهر خو تاسو زیات اورېدونکي معلومېږي ځکه چې د دنیا مشاهدې سره هم تعلق دی او علاقې د الحیات یې خو تاسو د دوی نه زیات اورېدونکي نه یې د دغې خبرو چې لکه دوی کوم چې څنګه تاسو اورئ نو دوی دا خو جل شو نو قطاده صاحب یو راغلي بظاهر تعویل کوي چې دا خو حضور مبارک دی چې دوی اوري لکه مونږ چې اورو نو هغه وایي لږ ساعت دپاره خدای ژوندي کړي احیاهم قطاده وایي خو څه دلیل یې پیش نه کړي دا وینه مخکې راوي د دې حدیث ته انس بن مالک قطاده ابن دماعه دغه وخت کې خدای ژوندي کړي حتی اسمعهم قولا بیا څه دپاره اوله توبیخا چې دوی ښه ملامته کړي وتصغیرا او دوی سپک کړي ونقمة او بدل ته واغشتي شي وحسرة حسرة ندما خدای ژوندي کړل او د سید الکائنات خبره یې ورته ورسوله اوس خبره ته کوم چې د درې واړه آیات ووایي دې نه خو دا معلومه شوه چې موږ یې اوري خو د حضور مبارک کلام دومره قطاده تعویل وکړه چې دغه وخت کې ژوندي شي و ځکه یې اوري نو دې ځکه یې اورېده چې خدای ژوندي کړي نو تعویل دی که نه حدثنا النبي قال صلى الله عليه وسلم قال سلام الله تعالى ابن عباس وایي
तफसील दे आयात के अल्लज़ीना बद्दलू नेमतुल्लाह कुफ्रन व अहल्लू कौमहुम दारल बवार सूरत इब्राहिम के नाज़िल है। क़ाल हम वल्लाहि कुफ़ार क़ुरैश अल्लज़ीना बद्दलून मुराद कुफ़ार क़ुरैश क़ाल अमरन व हम क़ुरैश अब क़ुरैश भी दी और देबल कुफ़ार क़ुरैश भी ومحمد صلى الله عليه وسلم نعمة الله امراض نعمة الله ده حضور مبارک ذات ده وإذا خلق تيش بدلي كده خدای نعمت پا کفر سارا ده خدای نعمت ده حضور ذات و چخدای والا آئے گئے جیتی کفر اختیار وحل قومهم دار بوا اویر سو قوم دار ده حلاکت تا حالا النار بوار مراد نار دے یوم بدرن نار کافران کے مراد دے چخفل قومی دا اور دے تو رسول دا حضور مبارک قضاب کہ رچ بھی نعمت خیر آلے گلے دیگر پا کفر بدل کین کفر ایتوکو اور قومی اور رسول سے حلاک تا مدین مراد سبتی ورشتی چکے شدا کانیو کرے دخلے دا نعمت نا شکریو کرا اور خفل قومی پا اور کے ورو مردو دا حضور مقابلے پہ رفتن دا لیڈران خدا قومون جنگی کا دا عام کفار چو خدا دی لیڈرانو دا وجن تل کہنے عام غریبانان دا نفخر لیڈران پور تک لیڈران پکی خودیں مردار کیوں ساگا انسانی عبید بن اسماعیل قال سنة موسیٰ مدى انا شامل نبی قال ذکرین دا عائشہ دا عائشہ بنی کو مرس کو عائشہ دا لی علم خاون دا اولی فقیحا اولی مفسر دا قرآن دا عائشہ دمرا لی علم دا چی علماء پی مستقل کتابون لکلی جو کتاب دا علامہ بدرالدین زرکشی لکلی دے کزان لاوشتش عین الاصابہ فی مستدرکته عائشة على الصحابہ عين الإصابة فيما استدركته عائشة من الصحابة أها مسائل شاغا عائشة صحابة تخودني عائشة بيري وخبري لك نارينا وپشانت به زنانو طبیعت داسنو چې په جارو په کانټو په قلپې جګړې کوي لکه د اخرو چې کوي او مسائل تپوسونه کړي د حضور مبارک او قرآن گران دا بوئی بخاری کے برداشت حیران باشد چی دنیا کی او خدا کی تنرسی عمر لے انہو کال عمر کی وعدکرا او حضور کی وفات کی دا تلس کال عمر ما تلس کال خجینی او دا سے مسائل کے نقل لی او حضور پاک سال دا سے بحث کے صحابوں چاہ جواب نشکولی دیتا نمر الوی علم عين الإصابة فيما استدركته عائشة على الصحابة دا زان لوالا ها نديت شوي ابن عمر مرفوعا حضور تدان خلقي رسي كأن الميت يعذب في خبره ببكاء أهله عليه دا بكتاب الجنائز کے راشق ہاں چمڑی دا عذابی پجڑا دا حق ویدہ ابن عمر دا رسول اللہ نا نخل کئی عائشہ وی افسوس خطا ہوتے رے جاری بھی جم دیوں عذابی بھی پہ مرے فقار اذا سنرا انما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حضور ویلو انه ليعذب بخطيئته وذنبه فان اهله ليبكون عليه الان ويعرف تحصل ظلمان عذابه او خلق بجلاله تو حضور دا نہیں ملی چی پجلال جمدو حلائق عذابه عذاب کی مبتلا بھی پی جلا کئی جلا سبب دا عذاب نہیں ناغد عذاب سبق پل اعمال لی دے پرے فقہن و اجتحادن انکارو ابن عمر دا حدیث نور تامون ام قلب
और इमाम बुखारी उसकी तदबीर करी और किताब जनाज के राम तर्जुमा दे जवा इमाम बुखारी ब्रेक किस्म करे या ब्रेक अगर खुद कर में ब्रेक قالت نبيوي وذلك مثل قوله لك دي مسألة كي خطا شوي دنو دي بلكم خطا دي زمن کا دي جيما كي مقصد لك باب صرفو اخذ مرو دا عذاب مثلا اخذ بدر كسنة ولك دي شوي كي سيد الكائنات فخليب دا بدر دا خليب غار دا بدر دا كم دا بدر وفيه قتل بدر من المشركين أي كمري براتو دبر المشركين فقال لهم سيد الكائنات المشركين توي ما قالت سيري وابن عمر دام خلقي خلقتا إنهم لا يسمعون ما أقول سنعمري أولي لا تزور التصوير حال دا جهودو ويلو إنما قال إنهم الآن لا يعلمون أصبر تقتل لي دلي أنما كنت أقول لهم حق فيما ورتسويف الدنيا كأغا حقهم أصبر آخرا دا دنبر لرقيل دا نويل شدي أس أوري دا ويلي چه أصبر ورتقتل لي دلي عائشة علم ثابت كسمعنين كان ثم حرام دي تخبل توجيه دا فارستلان كيوين چې خدای چې وانک لا تسمع الموتى تعور نشکو الموتى آیات کې راځي چې موږ تاسو کوو نشکو نو څنګه اول چې موږ اوري هغه علم دی او دغه آیات کومه دا ورته آیاتونه انك لا تسمع الموتى ولا تسمع ثم الدعاء اذا ولوا مدبرين وما انت بالمسمع نعم بل عليهم أنت المسلم من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا يقول سيد الكائنات وي تجيب أصب خبر شيء حين تبووا مقاعدهم من النار تجيزوني وخبرتك عني فوركي تجيز أورت رسيدلي بن فتب ورت لغي دلي ما تكور تري الآن معناه كذا حين تبووا أصبر ورتفتل جيدي كذا حين تبووا مقاعدهم من النار شزيني أولي والطورك ستوني رجاته مقعد عربيك ستة وي بسكت شناخ ستة ناس ليته قابلت ورد شوكي وي شوكي لفت خليل فارسي دو اردونا وزمون دا خدان ردان غلامان دا ندو ورد ست وي عرب كرة مقعد وي هوية لف اشتكتن بكلي حج المقعد دا ست ريزرвيشن أظهري عثمان عليه السلام عايشين بإنكار كده حديث ابن عمر في حضور دانا دي شبلي أوري حضور داويني وچه اصبور تا پتا لگی دلی چه ورطورا سيدل چه ما تك تك بي كنا حمزن يا عثمان عليه السلام انتنا شاو نبيان ابن عمر حديث ما يلقار وقفا النبي صلى الله عليه وسلم ننبل شانا ولد ابن عمر فبدر كانوا كان له ورثي بفلارنا ولد له چې په بدر ودرې د پاکي علي کار دی ته وای هل وجدتم ما وعد ربكم حقا امر تاسو هغه وعده چې خدای در سره کړی وي زما په چې هغه حق ولې کنه ثم قال دې ته چا تاسو کړی چې قربان نه کوي نو ورته وی انهم الان لا يسمعون ما اقول لهم دي اوس اوري هغه خبرې چې زه ورته فذكرني عائشة نستفاد عن مجلس كده ودانا دي عائشة دي بدر نفس وعده شوية بدر پر رمضان کی شو پر دیم کار ده هجرت او عائشة دي پر شوال کی وعده شو پر دیم بلا میاش کی واپسی فخالت نزوی دا گورددین کار پر خپل اجتحاد جناب پر قوت علمی ذکر دی آیات پر استدلال کی پیش کر دیونوی چې ما د حضور نه داسې اورېدلې نه دا د آیات ته مخالف دی هغه به یې عالمونه ویلي
عدت يسمعون جوړ ثم لي شان لري او قرار ورته مستحضر. فقالت انما قال النبي صلى الله عليه وسلم انهم الان لا يعلمون. حضور داسې ویلي چې اوس به ورته پته لګي ان الذي كنت اقول لهم الحق، چې ما دوی ته کړي په دنیا کې دا حق دی. او ثم قرأ دې آیات د خپل توجیه لپاره انك لا تسمع الموتى حتى قرأت الآيات. ټول پورا آیات دی خدای وی چې موږ ته نشو ورور کول وسنګ اوري نو قصاده خدای چې دغه وخت کې سو جب ذکر خدای پر وعائشه توي او يسمعون نور يعلمون من بارهم انکار کو د سما مطلقا فيو طریقه توجیه بنا کړل. ابن عمر حدیث ته صحیح خدا هو خلق سات لحظه دومره جنب کړو چې د حضور خبرې واورید او دا وینا هغه بیا دم جنب کېږي نه څوک مراد ته نه علم پوهه مسله خو دومره وه چې څومره د بدر سره تعلق لري. خو سما د موتا څنګه دی؟ اول نه دوه اول دا یاد لرئ چې سما د موتا مسله اختلافي ده د پخوا ده. اختلافي مسله کې چې اهل حقو کې اختلافي هغې چې به یو جانب ته منکر نه وایي. کومه مسله کې چې خلاف د اهل حقو نه نقلي نو یو جانب ته منکر شرعي نه ویلي کېږي. که چا ویلي به او که چا ویلي به یې نه وایي. نه پر ایمان بنا ده نه پر حق او د باطل بنا ده. پوهېږې په خبره چې اعتدال در کې راشي. عاشق غوندې لوی ذات نو اوله تمهیدن درته دا چې سما مسله اختلافي وه په سلفو کې نو که چا ویلي به که چا ویلي نه به دې کې به یو جانب ته کنځل نه کوئ نه به سامعین غیر سامعین ته څه وایي نه به غیر سامعین ته څه وایي. کومه مسله کې چې اهل حق مختلفي هغې کې یو جانب ته منکر شرعي نه وایي. اوس رفع الیدین مونږ نه کوو خو دې ته منکر شرعي نه وایو. آمین بالجهر نه کوو خو دې ته منکر شرعي نه وایو. قرأت خلف الامام نه کوو خو دې ته منکر شرعي نه وایو. ځکه دا اهل حق مسلک دی د لوی اولیاو د علماو د صحابو کرامو. نو چې کوم مسلک د لوی پاکو خلقو نه نقلي هغې ته منکر شرعي نه وایي نه ورته بدعت وایي. نه دا یو جانب نه دا بل جانب. دغه ځای کې دا خلک افراط تفریط کوي. بعضې ملایا چې خپل مسلک نه بل مخالف وي نو په هغه حکمونه دروچي نه حکم پر مسایلو کې چې اهل حق مختلفي هغې ته منکر شرعي نه وایي. دا قاعده مې یاده کړه. دا به وایي چې زموږ راجح دا قول زما دا قول وخت زما د استادانو دا قول دا سره چې دا بل باطل دی. شافعي صاحب څنګه سره دی؟ امام احمد صاحب اولیاء الله مثلا باره مسله کې دویمه تمهید دا یاد لرئ که سما څوک ومني نو دوی باندې هغه نورې خبرې بنا کول غلط دي چې زوی ته غواړه لور ته غواړه باران ته غواړه دا خو شرک دی. دا هېچا روا کړي نه دي په اهل حقو کې. یا ورته یې زما دپاره سفارش وکړه د خدای دربار کې د دې ثبوت شته تا سره؟ ولې غیر ثابت سوال کې دا چاته یو صحابي ویلي یو ته امام د علم ویلي نو سوال کول د خبر نه بنا په دې چې دې سما د موتا کې دا بنا غلطه ده. نو که څوک سما مني او که څوک نه مني یو خو به دې کې یو جانب ته منکر نه وایي. دویم دا که چا سما ومنله هغه پې دا مسئلې بنا کړي نو دا مسئلې خطا دي.
لکه د مړو نه سوال کول نه دي راغلی اوري که نه اوري که یو جمدي خو یقینا اوري تو ورته دا ویلی شي چې ماله زوی راکړه تو ورته دا ویلی شي چې ماله لور راکړه تو ورته دا ویلی شي چې باران راباندې وواره دا خو د خدای صفات دی نه په ژوند کې د یو انسان طاقت شته نه پس ته وفات نشته نو دا خرافاتیان مبتدعین وی بیا د روح د ولي کې دومره طاقت پیدا شي چې تصرف په قوم کې کوي چاله زوی ورکوي چاله لور ورکوي هلکه دا خو شرکي خبرې دي دا خو به هغوی دې خپلو مشرانو لوي نو پاتې زوجو دا خبره پوهېږي اعتدال چې در کې راشي ها هسې ما د محتاج ته وکنه زمونږ د اکثر علماء محدثین منی سما موتا مون حافظ کثیر دی خپل تفسیر کې چې سما د موتا کې دومره حدیث راغلي دي چې تواتر ته رسیدي حافظ ابن قیم رحمه الله کتاب الروح کې لوی بحث کړی دی او د سما د موتا قائل او ابن عبد البر او نور علماء یو حدیث نقل کړي چې حضور مبارک وی سړی یو مسلمان ورور ته خبر ورشي او دې ته سلام واچي الا وهو يعرف ويسلم عليه حافظ جلال الدین سیوطی پر رساله لیکله منظومه التبیید نو علامه صنعانی پر شرح لیکلی ده التثبیت في شرح منظومة التبييد اور حافظ جلال الدین سیوطی کتاب شرح الصدور في احوال الموتى والقبور اور قرطبی کی کتاب لکھلے التذکرہ في احوال الموتى والآخرة اور امام غزالی کتاب لکھلے البدور الفاخرة في امور الاخرة دا اکثر محدثین فقهاء دی اثبات دا سمع کی فی الجملہ اور بخاری دا سماع قائلہ بخاری شریف کتاب الجنائز کی پھر باب راشد باب ان المیت لا يسمع خفق النعال مرد پڑوں چغار ہوئے باب قول الميت وهو الجنازة قدموني قدموني على معذر شفقت باندې پروتي کنه دې معذر امام بخاری په ابواب کې باب زيارة النساء خذ زيارة امام بخاری کی باب خیره امام بخاری دا سماع دا موتا قائل اور دیر محدثین